سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ تا وخت زکر معنی د پاکستان حکومت د پوځي محکمو د فعالیت موده غځولې ځینې دا پر ولسي محکمو بې باوري بولي ډونالډ ټرمپ خپل د روغتیایي پروګرام له پلانه لاس پر سر سو ځکه د جمهوري غوښتونکو ملاتړ یې ونه سوای کړای چې خپل کړي په نیپال کې تازه هوا د خښتو فابریکې اوس د نوې ټکنالوژۍ په مرسته له پاکې انرژۍ کار اخلي خبرونه کې پر دې ټولو سربېره په افغانستان کې قیمتي ډبرې د ځینو لپاره مالي ارزښت لري خو نورې بیا د معنوي موخو لپاره کاروي او داسې الوتکه چې په برېښنا به چلیږي لس کاله وروسته به مسافر ورخیږي دا او دې ته ورته نورې کیسې په کلیک کې راسره وګورئ مسی د نړۍ دا وخت په خبرونه کې لاند خبرونه مرکه او رپورټونه ست په دوهمه برخه کې لوبي او کلیک او نزه هم درته لرو نو که کولای سي تر پای را سره وسی د پاکستان حکومت د پوځي محکمو د فعالیت وخت تر دوه نورو کلونو غځولې دي خو د مشرانو جرګه باید دا پریکړه تایید کړي دوه کاله وړاندې لومړی ځل په پاکستان کې د ولسي محکمو ترڅنګ هلته د پوځي محکمو د جوړېدو اعلان وسو چې هدف یې د ترهګرۍ په تور د نیول سوو کسانو پلټنه وه د پاکستان د حکومت په باور ولسي محکمې دومره پیاوړې نه دي چې د ترهګرۍ ضد قضیې دي وپلټې خدای نور ناصر له اسلام آباد رپورټ راکوي د پاکستان حکومت تر درجو میاشتو بحثونو او سیاسي مخالفتونو باوجود په دغه هیواد کې پوځي محکمو ته دوه کاله نور وخت ورکړ په دیسمبر 2014 میسوي کال کې په پېښور کې پر شوونځي تر برید وروسته د دغه هیواد سیاسي حکومت د دوه کلونو لپاره په هیواد کې د پوځي محکمو د جوړولو اعلان کړی و د اپوزیسیون پیپلز ګوند وایي که حکومت په ولسی محکمو کې سمون راوستای وای نو دا ورځ بینلی ده په دې دوو کلونو کې حکومت باید په محکمو کې سمون راوستای وای د نواز شریف خپل حکومت زه باوري يم چې اوس پراتلونکو دوو کلونو کې موږ ټول په ګډه سره د دغه هیواد په محکمو کې سمون راوستای شو دومره ژر دې د هیواد محکمې پیاوړې کړې چې تر دوو کلونو مخکې لا استخبارات او امنیتي ارګانونه قضیه د پوځي محکمو پر ځای ولسی محکمې ته ورولېږي په دې پوځي محکمو کې د وسلوالو د قضیو له څېړلو سره سره دا هم پریکړه شوې چې د ولسی محکمو ستونزې به هم هواروي خو په تیرو دوو کلونو کې داسې هیڅ ګام هم وانه خستل سو اوس پوښتنه دا ده چې آیا په راتلونکو دوو کلونو کې به د ولسی محکمو ستونزې یو مخ له منځه یوړل سي دا اوس چې موږ تر دوو کلونو پورې د پوځي محکمو د غځولو وایو دا غلطه خبره ده زه دا وایم چې پوځي محکمې باید د تل لپاره وي ځکه چې د پوځي محکمو تعلق ستا د ولسي محکمو د ښهوالي یا سمون سره نه دی ستا ولسي محکمې د عامو قضیو لپاره دي او باید د هغوی لپاره پکې سمون وشي که تاسو وایاست چې د ترهګرۍ دغه ګواښ په شپږو میاشتو کې ختمیږي نو محکمې دې هم په شپږو میاشتو کې بیا ختمې شي د پاکستان پارلمان د راتلونکو دوو نورو کلونو لپاره په دغه هیواد کې د پوځي محکمو غځول تایید کړه خو مشرانو جرګه لا هم پاتې ده د قانون پوهانو په خبره تر هغه چې په دغه هیواد کې ولسی محکمې لا نورې پیاوړې سوې نه وي تر هغه به دلته له قانوني ستونزو سره سره د دغه هیواد پوځ لا هم واکمن وي خدای نور ناصر بی بی سی اسلام آباد پر دې موضوع د نورو خبرو لپاره را سره سټوډیو کې داوود اعظمی دی اعظمی صاحب پاکستان ولې دغو پوځي محکمو اړتیا ویني اړتیا خو په دې لیدله چې په پاکستان کې ترهګریز بریدونه ډیر و او هغه کسان چې عادي محکمو ته تله ځینې بې خوش سو د ځینو محاکمې به په کلونو کلونو روان وي نو پوځ بل اخره دا احساس وکړي چې باید چې موږ پوځي محکمې جوړې کړو چې دا کسان را کاش کو او ژر محاکمه سي او ژر سزا ورکړل سي ځکه په عادي محکمو کې کله ناکله داسې پیښ کېدی چې قاضیان به ګواښول کېده او غوته به تهدیدونه کېده یا به د هغو د کورنۍ غړي تښتول کېده یا به داسې پیښ کېدی چې دوی تر فشار لاندې ونیول سي نو یو خو په عادي محکمو کې یو څه خلاوه
تشوه او بل د ثبوتونو پر غونډولو کې مشکل وو او دریم تهدیدونه چې قاضیانو یا وکیلانو ته مخامخ و نو لدې کبل په ځ احساس وکړي چې دا به چې مش خپل لاس کې واخلو او د ترګری سره تړلې قضیه یا کیسونه به چې مش خپل وسیړو او سزا ورکړو نو دې معنی دا سو چې عادي محکمو دا کار نسوي کولای عادي محکمې له تهدیدونو سره مخامخ ویل کما چې وویل او نیمګړتیا درلودي خلصن د ثبوتونو پر غونډولو کې خو پر پوزي محکمو باندې هم نیو کې سوي دي ځکه شفافیت نسته په دې کې د بشر د حقوقو ډلې وایي چې څارنه نسته او تر ټولو مهمه نیمګړتیا چې د بشر حقوقو ډلې یادي هغه د اپیل یا استیناف حق دی چې دلته نه لري او بل نیمګړتیا دا د چا قاضي چې یو چاته سزا ورکي دا ضروري نه ده دغه د پاره چې د قانون یا حقوق لوړ ذکر ولري نو یو جنرال کې داسي دغه محکمې مشري یو چاته سزا ورکي او دا مجرم پیژندل شوی کس د اپیل یا استیناف حق هم نه لري نو په تیر دوه کلونو کې پوزي محکمو شاوخوا یو سل او شپې تو کسانو ته د مرګ سزا ورولې دي او په دې کې شل دوی اعدام کړی دي خو د دې ترڅنګ عادي محکمې سره یو ګوري هلته هم د اعدام سزا ورکول سوی دي یعنی په تیر دوه درو کلونو کې شاوخوا 400 کسان د عادي محکمو لار راځول سوی دي خو مهمه خبره دا ده چې پوز غوښته چې په دغه دګر کې هم خپل رول ثابت کړي او یو سواک تر لاسه کړي bale نو د دې مطلب دام کې دلې چې پر عادي محکمو به اعتبار ده دا برشي یعنی د پاکستان یو شمېر سیاستوالان او د بشر د حقوقو ډلې وایي چې لدې کبل د عادي محکمو یا عادي عدلي نظام یو څه سرغړونه کیږي ځکه یو عدلي نظام سره که تاسو غواړئ چې ثبوتونه سم راغونډ شي خلکو ته سم سزا ورکړل شي قاضیان ته ټریننګ یا روزنه ورکړي پولیس تربیه کوي سرواله تربیه کوي چې سم ثبوتونه راغونډ کړي دغه تقویہ کوي او که قاضي ته خطر دی دغه د پاره امنیتي ګامونه پورته کوي نو ساز کار دفاع د تاسو نور کارونه وکړي دا فرېز دی عادي یا ملکی چارواکو ته انده به روان دی پاکستان لدې کبل پر دا قانون دوه میاشت نور به روان وزن دی خو بل اخره ومنل سو ډیر مننه عزیزم صاحب په دې اړه که نور معلومات غواړي نو موږ وی پانه ته ورتلای سي بی بی سی پښتو ټکی کامه پته ده او اوس هم یو څو نور لاند تازه خبرونه د لندن د بریدګر په اړه چې په چهارشنبه څلور کسان ووژل نوي معلومات راسربېره کیږي په لندن کې د سعودي سفارت ویلي خالد مسعود په 2015 کال کې درې واري سعودي ته سفر کړی و هغه مهال د انګریزي ژبې د ښوونکي په توګه دنده ترسره کوله د دې برید په تړاو دلته په بریتانیا کې دوه نور کسان هم نیول سوي د عراق په موصل ښار کې اوسېدونکي وایي د امریکا په مشرۍ د ائتلافي ځواکونو هوایي بمباري سخت ملکي مرګ ژوبله اړولې داسې بیرسته چې 200 کسان وژل سوي او ډېری نور ملکي وګړي لا تر خاورو لاندې دي ځواکونه وایي هغوی به یې پلټنه کوي په ایټالیا کې د اوویشتو اروپایي ټولنې د هیوادونو مشران سره یوځای سوي چې خپل سرمنځ د اقتصادي اړیکو شپېتمه کلیزه ولمانځي دوی د روم د نوي تړون صدري وایي او پر اقتصادي همکاریو ټینګار کوي دا لمانځنې داسې مهال ترسره کیږي چې بریتانیا پریکړه کړې له اروپایي ټولنې د وتلو بهیر پیل کړي د امریکا ولسمشر ترامپ چې غوښتل یې د پخوانی ولسمشر باراک اوباما روغتیايي پروګرام بدل کړي له سختې ماتې سره مخ شو ښاغلی ترامپ خپل نوی پلان له کانګرس څخه راوګرځاوه چې له ده سره د جمهوري غوښتونکو پوره ملاتړ نه وو دی وایي اوس به خپل ټول پام د مالی سیستم اصلاحاتو ته اړوي دا د ولسمشر ترامپ د ټاکنیز مبارزې یو مهم اجمنه و چې څو ځلې پر خبرې کړې وي د اوباما روغتیایي پروګرام به بدل شي موږ به د اوباما روغتیایي پروګرام ختم کړو ځکه ناورین یې راوسته د اوباما روغتیایي پروګرام په نوم ناورین ته د پای ټکی کېږي رای ورکونکو ته ویل چې د معاملې کون کې ده که یو کس د سیاستوالو سره معاملې ونه شي کړای نو ستونزې لري او ور کس نه د جمعې په ورځ د ترامپ ادارې چې مشري مرستيال ولسمشر کوله هڅه وکړه چې د جمهوریت پالو ملاتړ ترلاسه کړي خو بریالي نه شول
ځینو دا نه منله چې په روغتیایي لګښت کې دې سپما وشي، خو نورو د نوي پلان په اړه اندېښنې درلودې. له ماتې وروسته د سنا مجلس مشر پال راین د ولسمشر په مشوره دا لایحه راوګرځوله. هو، موږ به اوس د اوباما د روغتیایي بیمې پلان سره ژوند کوو. نه پوهیږم چې د دې قانون بدلول به څومره وخت ونیسي. اندېښنه مې دا ده چې د اوباما روغتیایي بیمې پلان به نور هم خراب شي. ډونالډ ترامپ اوس هم په دې فکر دی چې د اوباما روغتیایي پروګرام ناکامه دی، خو که په بدلولو کې یې دیموکراتان ورسره سلا نه شي، دا پروګرام لغوه کولی نه شي. دا پروګرام ګډوډ دی او ژر به ختم شي. بیا به هر څه بل ډول وي او دیموکراتان هم دا نه غواړي. کله چې هغوی چمتو شول اړیکه به ونیسي، او کله چې دوی چمتو وي موږ به هم چمتو یو. په امریکا کې په روغتیایي پروګرام کې بدلون راوستل د هغه مهال ولسمشر اوباما لپاره یوه لویه لاسته راوړنه وه، چې څه د پاسه 40 میلیونه کسان پکې د روغتیایي بیمې خاوندان شول. مخالفانی وایي دا پروګرام ګران بیه دی او د خلکو په ژوند کې یې د حکومت ښکېلتیا ډېره کړې. خو اوس روښانه شوه چې په دې پروګرام د ډونالډ ترامپ نیوکې اسانه وي، خو بدلول یې ګران کار دی. په څه د پاسه 2 میاشتو کې چې ډونالډ ترامپ واک ته رسېدلی، لومړی یې امریکا ته پر تګ د بندیز لګولو جنجالي پروګرام مخه ونیول شوه او دا یې دویمه ماته ده. د 2015 کال په اپریل کې نیپال سختې زلزلې ولړزاوه. دې زلزلې د کټمندو زیاتې برخې ونړولې او په زرګونه انسانان پکښې ووژل سوه. له هغه وخت وروسته دا دی اوس 2 کاله تیریږي، نو د بیا رغونې په کارونو کې یو هم د خښتو د فابریکې بیرته فعالیت دی چې مخکې یې چاپېریال ککړاوه، خو اوس په پاکه انرژي کار کوي. له ډېرو کلونو راهیسې د هیمالیا غرونو دغه بې ساري منظره د کټمنډو د ککړې لړې له کبله خپل ښکلا له لاسه ورکوي. ډېری ژوبلېدونکي غازونه چې هوا بدبویه کوي په دودیزه توګه د بټیو له اورغالو راځي. تور ټینګ زهر لرونکی لوګی یې له منځه وړي. د 2015 کال ځمک لړزې د کټمنډو شاوخوا 100 فابریکې له منځه یوړې. ډېری یې په زړو او تاریخ تیرو میتودونو بیا رغول شوې وې، خو لس یې بیا د پاکې ټکنالوژۍ په مرسته بیا ځلې ډیزاین شوې. د خامو بټیو ترمنځ فاصله په هغه ځای کې فضا ډېره وي چې هوا ترې تیریږي. ډېر اکسیجن په دې معنا دی چې اور لا نور پیاوړی دی. شاوخوا ټول سکاره سوځي، بیا بټۍ سمې پخېږي. یوازې 100 متره له نوې بټۍ لرې د آیماډول ګاونډ دی. تر پروسه کاله په اونۍ کې 6 ورځې د دغه کورنیو سږي له زهرجنو دوړو او لوګو ډکېدل. پخوا به چې موږ دا کار کاوه، د بټیو له اورغالو به د سکرو یرې راوتلې او زموږ لاسونه به یې تور کړل. پخوا به چې موږ خپلو بامونو ته ختلو اړ وو چې د سکرو په تورو یرو وخېژو، خو اوس داسې نه ده. پخوا به مو په ټوخي کې د سکرو ټوټې راوتلې، خو اوس ډېرې کمې شوې دي. د یوې نوې بټۍ جوړول $150,000 لګښت لري. ډېری کسان اوس په دې پوهیږي چې که هر څومره یې فابریکه پاک کوي، اوږدمهاله وخت کې به یې هغومره سوداګرۍ ته ګټه ولري. اوس په مرکز کې او له مرکزه بهر د نوې ټکنالوژۍ د کارولو لپاره هڅې روانې دي. د بی بی سی پښتو ټلویزیونی خبرونه غوري. په افغانستان کې د قیمتي ډبرو په تړاو د ریپورت ترڅنګ د دې اونۍ کلیک هم لرو، نو چیرې مزه را سره اوسئ. په لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت غوري. د نن د سر خبرونه د پاکستان حکومت د پوځي محکمو د فعالیت وخت تر 2 نورو کلونو غځولی دی، خو د مشرانو جرګه باید دا پریکړه تایید کړي. ولسمشر ټرمپ وایي اوس به خپل ټول پام د مالي سیستم اصلاحاتو ته اړوي. ده غوښتل د اوباما کیر په نوم روغتیایي پروګرام بدل کړي، خو په کانګرس کې یې جمهوري غوښتونکو پوره ملاتړ ونه کاوه. په افغانستان کې قیمتي ډبرې نه یوازې له مادي اړخه ډېر ارزښت لري، بلکې ډېرو ته معنوي اهمیت هم لري. ځینې دا باور هم ورسره پالي چې دا ډبرې د ناروغیو شفا ورکوونکي دي. آریا احمدزی له کابله د دې ډبرو په هکله دغه رپورټ رالېږلی.
له کلا او زلا ډکه دغه ډبرې په افغانه دودیزه ټولنه کې د انسانانو له باور سره ژورې اړیکې پالي. افغانان د لاجوردو، عقیق او یاقوتو ګوتمیو په لاس کول ډیر خوښوي. یوازې د سنگار لپاره نه، بلکې ناروغیو ته ترې د درمل هیله هم لري. لویانو خو په بیرو هتیګو باندې زړونه بایللې دي، خو د داسې ماشومانو پر بخت هم ایښي دي چې لا نه دي خبر دا مری خواړه، سینګار او که درمل دی. دلته که دغه تیږې په یوې ښې سوداګرۍ بدلې شوي، له بلې خوا دودیز باور د دغو ګوتمیو بازار ډیر ګرم ساتلی چې پوهان یې اړیکه د انسان له روان سره تړي. د بومي افغانستان څخه همدغه تیږو په ذریعه سره د دوی درمانی او معتقدات چې کله سړی مجروح کېږي، دغه کېږي یو څو دانې یا عقیق تر پښې یا لاس تړي، دا رواج لري، دوام لري. خو اکثره د دغه عقایدو منبع چې ده په روان او په رواني علومو پورې اړه لري. ځینې بیا هره ډبره د یوې ناروغۍ دوا ګڼي. فیروزه د سترګو د زخم جوړوونکی، یاقوت د وینې د پاکولو او زمرد د زړه د ناروغۍ جوړوونکی یادیږي. دې چارې د پلورونکو کار لا ور جوړ کړی. زمرد و یاقوت او لاجورد او پیروزه دغه زیات علاقه مندي خلک لري. د کابل په دې بازار او نورو افغان ښارونو کې که څه هم له پخا یو څه دا دود لږ شوی، خو ژوندی به تر هغې وي چې د دې هیواد وګړي خپل نرم زړونه په دې کلکو ډبرو پسې تړي او باورونه یې دوام وکړي. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل. اوس هم یو څو نور لنډ تازه خبرونه. د روسیې ولسمشر په مسکو کې د فرانسې د شی اړخ ګوند لافراند ناشونال له مشرې مارین لپن سره لیدلی چې غواړي په ولسمشریزو ټاکنو کې برخه واخلي. ولادیمیر پوتین وایي دی نه غواړي د فرانسې پر ټاکنو اغیز ولري، خو دا حق د ځان ګڼي چې له ټولو ګوندونو سره خبرې وکړي. په امریکا کې د سنگاپور یو ځوان قاضي ته قناعت ورکړ چې د ده د پناه غوښتنې قضیه ومني، ځکه دی به په خپل هیواد کې نیول کیږي. اموز یې په 2015 او 2016 کال کې په دې بندي سوی و چې غیر مذهبي نظر یې پر انټرنیټ خپور کړی و. پر ده دا تور و چې د مسلمانانو او عیسویانو مذهبي احساسات یې ژوبل کړي. بریتانیا او امریکا ته له ځینو هیوادونو پر تلونکو الوتکو پر کمپیوټري وسایلو بندیز لننه پیل سو. دغه بندیز به پر هغو الوتکو لګېدلی چې بریتانیا او امریکا ته له منځني ختیځ او شمالي افریقا ورځي. مسافر به خپل لپټاپونه، ټابلیټ او لوی ځیرک ټلیفونونه الوتکې ته له ځانه سره نسي خېژولی، خو د سفر په لویو بکسونو کې ځای ولی سي. ولسمشر اشرف غنی نن مزار ته تللی او هلته یې له سیمه ییزو چارواکو سره پر ځینو مسایلو خبرې کړې دي. په دې اړه نور جزئیات د بی بی سي پښتو ماښامنۍ راډیو خپرونه کې اوریدلی سي چې نن خپرونه عنایت الحق یاسینی درته وړاندې کوي. نړۍ دا وخت هره ورځ د افغانستان پر وخت د ماښام پر 7:30 او د پښتونخوا پر 8:00 خپرېږي، نو اوریدل یې مه هېروئ. دلته اوس یو څو د لوبو خبرونه هم رااخلو. پیل په کرکټ کوو. د هند او آسټرالیا ترمنځ د ټیسټ لوبو د لړۍ وروستۍ سیالي د هند په درمشاله کې پیل سوه. د لومړۍ ورځې تر پایه آسټرالیا په خپل لومړۍ وار 300 منډې وکړې او ټول لوبغاړي وسوځېدل. د آسټرالیا په توپ وهونکو کې یو وار بیا سمیت ښه وځلېدې او سلیزه یې وکړه. پر د سربیره ډیوډ وارنر هم 55 منډې وکړې. د لوبو په دې لړۍ کې آسټرالیا 2-1 مخته ده.
او په فوټبال کې بیا د 2013 کال د فوټبال نړیوالو اتلولۍ ته د لارموندنې په پړاو کې تیر شپه د ویلز او آیرلند جمهوریت ترمنځ لوبه 0-0 ختمه شوه. د لوبې په اوږدو کې د آیرلند لوبډل مشر سیمیس کولمن پښماته شوه او د لوبې ووتی. دی اوس په روغتون کې دی او شایي په روان لوبیز کال کې به په ایورټن کې هم لوبه ونسی کړای. په نورو لوبو کې بیا اسپانیا اسرائیلو ته 0-0 ماته ورکړه. د فوټبال سره تمیزو نن هم د راتلونکي کال نړیوالو اتلولوی ته د لارموندنې پړاو کې ځینې لوبې کیږي چې نن ماښام سویډن له بلاروس سره لوبه کوي، پرتګال به هم له هنګري سره بخت ازمایي. د موټر ځغاستې یا فارمولا 1 په سیالیو کې سبا د استرالیا ګران پری سیالي کیږي. په دې سره به د فارمولا 1 سږنی لوبیز کال رسمان پیل سي. نن په ځغاستلیکه کې د ځای موندلو لپاره سیالي وسوه. د مرسډیز برتانوي موټر چلوونکي لیوس هاملټن لومړی ځای خپل کړ او د فراري سباستیان ویټل دوهم سو. د ټکنالوژي ځینې کمپنۍ وایي داسې الوتکې جوړوي چې په برېښنا به چلیږي او له اوسنیو الوتکو به څو چنده چټکې وي. دې ډول برېښنایي الوتکو ته به لس کاله وروسته مسافر ورخیږي. دا او د دې اونۍ د ټکنالوژۍ نورې پرمختیاوې حافظ الله معروف په کلیک کې درته راټولې کړي. له لندن تر پاریس د برېښنایي الوتکو دا مزل به په یوه لسیزه کې په حقیقت بدل شي. د دې ډول الوتکو جوړونکي وایي که د پروازونو لپاره د الوتکو د تیلو کارولو اړتیا لري شي، د سفر بیې به بې حده راولویږي. بوم سوپرنیک بیا تمه لري دا ډول الوتنې به د روان کال په پای کې وازمایي چې د لندن او نیویارک ترمنځ واټن په 3 ساعتونو کې ووهلی شي. اوس دا سفر 8 ساعته وخت اخلي. په شنګهای کې داسې دکان پرانستل شوی چې لسړی پرته په یو اپ اداره کیږي. دغه اپ چې د ویلی په نوم یو سویډنی کمپنۍ جوړ کړی، کارونې لپاره یې انسان ته اړتیا نشته. د اخیستل شوی سودا یوازې رسید سکین ته اړتیا لري. په دکان کې امنیتي کمرې څارنه کوي او د پوهې یو ډول مصنوعي سیستم هم پکې جوړ شوی. په هوا کې دا ګرځیدونکي بالون چې د جټالو تکو بالون او چورلکو ځانګړنې لري، له ځغاستلیک پرته په هر ځای کې کېناستای او پورته کېدای شي. دا بالون چې وزر یې هم د الوتکې په څیر چالانیږي او ملي کېږي ډیر وزن وړلی شي. دا د ټکنالوژۍ له ډګر یو له هغو سلګونو پرمختګونو چې سږ کال د جرمني د ټکنالوژۍ په کانفرنس کې له نورو مخکې وو. او دا په ابوظبي کې د ریبوټونو لومړنۍ نړیواله سیالي وه. د 15 هیوادونو شپږ وستو ډلو پکې برخه اخیستې وه. د روان موټر په نخه کول او لپاسه پرې د ریبوټ کې ناستل او لیو زیاد د یو لوخي د پوخ اخیستل او په بل ځای کې خودل د دې سیالي مهمه برخه وي. په جرمني کې د بن پهنتون دا سیالي وګټلې او جوړ کړی ریبوټي ټول کارونه سم وکړل. کلیک مولیدی چې نړۍ څومره په چټکۍ پر مخ روانه ده. نو د خبرونې د پای شېبې دی راځي په ویانا کې د شون برن ژوبان ته ورسو. دغه دوه کوچني ژوي په دې وروستیو کې زیږېدلي دي چې د دغه ژوبان د لیدونکو پام یې ځان ته راړولی. دواړه به تر شپږو میاشتو دغسې په مور پورې مشتې وي او دا به یې روزي. دغه حیوانان چې لومیر ورته وایي ډېر اجتماعي دي او له خلکو بد نه وړي. نو خبرونه مو په همدې قصې پای ته رسیږي. تر بلې غېچې سبا ده. خدای مو مل سه.